السلام علیکم ګران مینوالو په خیر اخلاست پښتو ټو ټیوټوریلز ټیم دیس از ویری بیوټیفل ویډیو ګران مینوالو په خیر اخلاست موږ د یوټیوب چینل ته نن چې دا ډیره خوله ویډیو ده او ډیره امپورټنت ویډیو هم ده په دا ویډیو کې موږ تاسو وکړو چې څنګه به سنټنسز دا کو او زما سره سلایډ ستا په سلایډ کې زه تاسو ته ورسوم چې څنګه به وکولی شو چې موږ ته سنټنسز زده کړو او سنټنسز دې ډېر ضروري دي انشاءالله په نن ویډیو کې موږ تاسو ته هغه په باره کې خبر وکړو که تر څو پورې تاسو موږ چینل ویزیټ کړی نه وي نو تاسو کولی شئ چې په یوټیوب کې سرچ کړئ پښتو ټیوټوریل ټیم دا زموږ د چینل نوم دی پښتو ټیوټوریلز ټیم او ویډیو در سره لایک کړئ راسي کومنت وکړئ لکه داسې کوم څه نور خلک کړي دي تاسو هم کولی شئ کومنت وکړئ دا زموږ بیسټ ویډیو ده 30,000 ویو دی سیسو او لایک ورکي دلته راسي بیا کومنت وکي سيسو ضرور ویډیو در سره لایک او شیر کي اوس پر راسو د خپل ویډیو و طرف ته ګران مینوالو نن به زه تاسو ته سنټنسز ما تاسو ته ځبه دروسم دا غزمنګ د چنل نوم دی سيسو وات هپند وات هپند وات هپند څه وشول وات هپند ت وشول وات هپند دبل اچ ا تي وات معنا چی شي هپند وشول وات هپند ت وات معنا ت او هپند وشول ت وشول ت وشول اوس به یو نو څه پر واړو صحیح سو ستاسو په اجازه سره دویم سنټنس دا هغه دغه ده کال د پولیس کال د پولیس پولیس را وغواړه کال د پولیس پولیس را وغواړه کال د پولیس پولیس را وغواړه سیسو سی ای ڈبل ایل ٹی ایچ ای پی او ایل آئی سی کال د پولیس مطلب پولیس را وغواړه اوس به یو نو پیش را وړم انفارم دیم دوی خبر کړه یا دوی خبر یې کړه انفارم دیم دوی خبر کړه دوی خبر کړه که یې نو سره وای ام اس فرق نه کوي که دا ستاسي اګنور کوي نو پرابلم دوی خبر کړه انفارم دیم انفارم دم ان فارم ان فارم انا خبر د معنا دوی سیسو دا د دې اشاره کوي او دا ان فارم و دې اشاره کوي سیسو اوس به یو نو پیش را وړم سټاپ د مین سټاپ د مین هغه کس ودروه stop the man هغه کس ودروه stop the man هغه کس ودروه stop the man هغه کس ودروه اوس تاسو وار وست تاسو هم وایست ډیر پیدا بده توکي please help me please help me مهرباني وکړه مرسته را سره وکړه مهرباني وکړه مرسته را سره وکړه یا مرسته را سره وکړه او خو کچیر دا هلپ هلپ می مرسته را سره وکړه او کچیر دا پلیز سره لیکلو بیا مهرباني وکړه د معنا دا سلو دا سیسو مرسته دا سو هلپ می ونه زما سره مهرباني وکړه مرسته را سره وکړه هلپ معنا مدد پلیز منه مهرباني می منه ز یا ز زما یا ماته سیسو پلیز هلپ می پلیز هلپ می مهرباني وکړه مرسته را سره وکړه نو زه په براوړو تاسو هم وایست زه به تاسو لږ وخت در کوم تاسو په هغه وخت وایست what is the matter
What is the matter? Tha khabarada. Tha khabarada. What is the matter? Tha khabarada. Now you have to read it. Sorry, Baksan, sawar. Hurry up. Jerkra. Jerkra. Hurry up. Jerkra. What's the Tasi West? What's by you? Never separate. You may go now. You may go now. You may go now. Ot tlalishi. Tlalishi. Os tlalishi. That what is that? That what you say? Little kiss, yes? Os tlalishi. That's what you are called. Tlalishi. Os tlalishi. Os tlalishi. Os tlalishi. Os the class, dar kamu ma yani sti os the class. You may go now. Ti chato zam may go kata ti chato zam agab ta to the class. You may go now. To os class. Ta khpal kar waki ana farta da guru sta chikum bosti anyone ya sti da chasar kar ka agata ta wai you may go now. To os class. Da je matlab dadi. Ne sa pa bara waru wash the clothes. Wash the clothes. Kali prevla. Ya kapre prevla. Wash the clothes. Kachiri wash the clothes. Kali woe ya kapre woe dvara yu say. Is pachnali. Kali prevla ya kapre preva. Wash the clothes. Kapre preva. Ya kali preva. Is pachnali. Was he your test woe asked? Was by you never separate our house, that's which as a sir. Come here, boy. Halquan delta razi, ya alaka, ya eh, alaka delta ras. Come here, hey, alaka delta ras, eh, alquan delta rasi, no different partner. Come here, boy, hey, alaka delta rasha. Come here, boy, come here. Come on, Delta Rasa, boy, mana Alec. Alec, Delta Rasa, Darkham Homo, I say. Ya Delta Rasa, Alec. Say so, Homogram, Darkham Mustache Noi, Delta Rasa, Alec. Alec, Delta Rasa. You know, Safabra Varu? Date woman is paid. Date woman. Is pet date woman is pet ha saza pandada ha zanana pandada date woman is pet ha saji pandidi dar kam tasin walesi date woman or woman is woman sorry that bala sentence ka zeha ki main hum razi khub in zam ab this slide ke liye kali ya bani public razi inshallah date woman is pet haga saza panda da date mana haga daw de te sharaki pet wa pand te sharaki pand date woman is pet haga saza panda da wo sha tais wo ast shabas zarur wo ast Was by you never separate. That's why just as a he is lame. They gordy, yeah, ha gordy. He is lame. Ha gordy. He is lame. Haga gordi.
He has a headache. The هغه دلته بدور کوم دا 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 لیسو د هغه پر سر درد دی د هغه پر سر درد دی he has a headache دا دلته دا نه دا h نول کی دا اکول کی دلته کاپا سیچ کله د کاپا وازم ور کوي دا تاسو په یاد ولرې سیسو کچی تاسو د معلوم نه ویز دا ولا کاپا واسکی موږ په چینل کې د دې په اړه کې ویډیو سته I will give in this video description also دا ویډیو په ډیسکریپشن کې تاسو ته غنی کوم در کوم تاسو پریشان کیږئ مه نو پرابلم هی هاز ا هډ هک هغه پر سر درد دی اوس تاسو وایئ دایسه ګران دی تاسو وایئ ضروري وست شاباس نو یې صفه براوړو I feel like vomiting. زما خوا ګرځي. زما خوا ګرځي. و څه تاسو وایئ؟ وس با یو نه سفر راوړو. This table is round. دغه میز ګردی دی. This table is round. دغه میز ګردی دی. دغه میز ګردی دی. This table is round. دغه میز ګردی دی. Gardai di. This table is round. This table is round. Next page. Where does this way lead to? Where does this way lead to? Where does this way lead to? Dagalar chiri zi. Where does this way lead to? Dagalar chiri zi. Was a taisi oest? Shabas. Gran minola daga was mung dan da vrez video. Aw taisi da shokis mung video da sara ugori. Daga video am da sara ugor da der zuri da. 11000 ویو دی 2 ایر اگو سیسو دا ویډیو ته ضرور د سره وګوري دا ویډیو یو غنټه څه زیاته ده مور دین 1 اور نیر ټو 2 اور اوکې 500 کمنټ وکړي دا د نن ورځې ویډیو تاسو زه امید لرم تاسو دا ویډیو خوښوسی لایک ورکړئ کمنټ ورکړئ ډیر مننه د خدای په امان په مخه سم سی یو اگین نیکسټ ټایم ګډ بای